The Kabul Intercontinental per hotel bandi de tirish bi de Brit sara sara nan pa Kabul ki Afghan am NATO charwaku yow dua urazne conference pel kar che hadafi Afghan amniyati bakunuta pa tadriji toga da amniyati masuliyatunu sparil di. NATO wai da amniyati charu sparil ba de julai de meshte pe yow vishtama po walaytun ki pel shi aw da prusa ba de 2018 kal char paya dwam ukli. په افغانستان کې د انتقال د پروسه مشر اشرف غنی احمدزی په دې اړه وایي انتقال پروسه به په هر طور کې څه کیږي بریالی کیږي او زموږ دښمنان دې په دې پوه سي چې دوی دا توان نه لري چې زموږ ملي ارادې مخنیوی وکړي هر نوع قرباني چې په دې لاره کې لازمي دا وطن به یې ادا کوي لبلې خوا پولیس وایي د تېرې شپې په برید کې لږ تر لږه شپږو ځان وژونکو برخه اخیستې وه چې په پیښه کې لس تنه ملکي کسان او پولیس وژل شوي دي ناتو ویلي دي چې د دوی دوه هلیکوپترو په عملیاتو کې برخه اخیستې او درې تنه ملیشه وسلوالې وژلي دي چې د هوټل په سر یې کمین نیولی و نن سهار افغان چارواکو د انترکانتینتل هوټل د 15 ساعته کلابندۍ پای اعلان کړه دوی دا هم ویل چې د وژل شوو کسانو اکثریت د هوټل کارکوونکي دي د هوټل یو کارکوونکی محمد هارون وایي تیره شپه زموږ ټول همکاران په هوټل کې وه تر اوسه څرګنده نه ده چې څومره کسان وژل شوي دي خو زه فکر کوم چې زموږ زیات شمېر همکاران به وژل شوي ځکه امنیتي ځواکونه موږ نه پرېږدي چې هوټل ته ننوځو یو پاکستاني سوداګر اشتیاق محمد چې په دې هوټل کې استوګن دی د پیښې په هکله وایي It was a huge blast. دا ډیر ستر چاودنې وې 15 چاودنې دا چاودنې په څلورم او دریم منزل کې وشوې د کابل په وخت نن سهار افغان چارواکو وویل چې په وژل شو لسو تنو کې هغه شپږ تنه برید کوونکي نه دي شامل چې یا یې ځان الوزولی او یا هم د امنیتي قواو لخوا ویشتل شوي دي طالبانو د دې پیښې مسؤلیت په غاړه اخیستی او ویلي دي چې هدف یې په هوټل کې اوسیدونکي بهرني مېلمانه عارف عثمان زوی آشنا تلویزیون واشنگتن